د رسنیزې ژبې مینوالو بیا هم سلامونه او درناوی. نن درته په دې ویډیو لړۍ کې د فعل له مخې د جملې پر ترتیب خبرې له مثالونو سره راوړم. د ګرامر او خبرلیکنې غوښتنه دا ده چې په جمله کې له خپلو اړوندونو سره فاعل، ورپسې له خپلو اړوندونو سره مفعول او بیا اخر کې فعل له خپلو اړوندونو سره راځي. مثال په ډول روسیې د اوکراین بخموت ښار ونیو. دلته روسیه فاعل دی، د اوکراین بخموت ښار چې دی مفعول دی او ونیو فعل دی. یا چې دا جمله د ګرامر او خبرلیکنې له غوښتنې سره سمه لیکل سوې. په بله بېلګه کې زه داسې جمله درته راوړم چې د ګرامر او خبرلیکنې غوښتنه پکې له پامه غورځېدلې یا تېروتنه سوې. مثلا تر دې وروسته به په ستره محکمه کې د بورډونو جوړېدو پرېکړه یوه کمیټه کوي. دغه جمله باید داسې راسي، یعنې کمیټه پکې تر مفعول مخکې شي ځکه چې فاعل دی. تر دې وروسته به په ستره محکمه کې یوه کمیټه د بورډونو جوړېدو پرېکړه کوي. خو که په جمله کې مفعول تر فاعل مهم وي یا موږ او تاسو غواړو چې پر مفعول ټینګار او تمرکز وکړو، بیا د ګرامر او خبرلیکنې جوړښت له پامه غورځوو. مثال عمران خان په وسلوال برید کې ټپي شو. دلته عمران خان چې دی مفعول دی. عمران خان ولې مخته راغلی؟ ځکه چې موږ او تاسو ته عمران خان مهم دی. داسې تاسو هم کولی شئ چې د جملې او خبر جوړښت ته په پام سره سم او هغسې خبر ولیکئ چې اړتیا او غوښتنه یې وي. ښه وخت.